الله تعالی فرمایي اے نبی صلی الله علیه وسلم ستا د رب له کتاب څخه چې تا ته څه وحي شوې ده هغه چې څنګه ده هماغسې یې واوروه. هیڅ چاته د دې د اوامرو بدلولو حق نشته او که ته د یو چا دپاره په ده کې څه رد و بدل راولې نو د هغه نه پرته به د تیښتې دپاره هیڅ د پناه ځای ونه مومي. او خپل زړه ته د هغه کسانو په ملګرتیا ډاډ ورکړه چې د خپل رب د رضا طلبګار دي او سهار او ماښام هغه ته اوازونه کوي او له هغوی نه هرګز سترګې مه اړوه. آیا ته د دنیا ښکلا خوښوي او د یو داسې کس اطاعت هم مه کوه چې د هغوی زړه موږ د خپل یاد نه غافل کړی وي او چې خپل د نفس د خواهشاتو پیروي غوره کړي وي او د هغه د کار بنیاد په افراط او تفریط باندې وي. او ته یې ښه په ډاګه ووایه دغه کتاب یعنې قرآن ستا د رب له لورې حق دی. اوس که د چا زړه غواړي ودې مني او که د چا زړه غواړي انکار دې وکړي موږ د انکار کوونکو دپاره داسې اور تیار کړی چې د هغې ګیره د هغوی نه راچاپېره شوې. هلته که هغوی اوبه وغواړي نو هغوی ته به داسې اوبه ورکړل کېږي چې د تیلو د خیرې د وریښت په شان به وي او مخونه به یې سیزي. ډېر خراب شی دی د څکلو او ډېر خراب ځای دی د آرام. او پاتې شول هغه خلک چې ایمان یې راوړ او نیک عملونه یې وکړل. په یقیني ډول موږ د نیکیانو اجر نه ضایع کوو. د هغوی دپاره سمسور باغونه دي چې لاندې به یې ولي بهیږي. هلته به هغوی په سرو زرو سینګار کړی شي او د وریښمو او د بخملو جامې به یې اغوستې وي او اوچتو تختونو ته به تکیه وهلي ناست وي. بهترینه بدل او ډېر اعلی درجې د اوسېدلو ځای